ډیر تکړه شاعر ادیب لیکوال سلطان باشخیل افریدی صاحب ډیر مننه کوم دا دوه کتابونه مونږ ته ډالۍ کړل. شکر دی چې پښتنو میندو داسې نران نران بچي زیږولي دي چې د خپلو بچو د خولې نوړی راشوکوي او په پښتو ژبه کې کتاب د پښتنو دپاره چاپ کوي. ستا یو نړۍ مننه دي کتابونو لپاره. سلطان باشخیل افریدی له بلنه ورکوم چې مونږ په خپل کلام باندې ونمانځي. ډیره مننه. یو وړوکی شان آزاد نظم جمود. زړګی مې چوي خدایا په چاپیر چل کې زما څه حادثه شوې ده. زړګی مې چوي خدایا په چاپیر چل کې زما څه حادثه شوې ده. له ځان ورک ورک غوندې هر وګړی یو بې عنوانه غوندې فکر وړی خور په مخونو یو بې نوم اضطراب خوره په شونډو غیر فطري خاموشي په ښکلو سترګو کې تاثر د ویرې دا هم هغه خلک دي په ژوند مین د ژوند نغمې ویونکي دا هم هغه فضا ده د کهکهو نه ډکه برداشت کولی نشم وخت ته څه داسې وکړه ستا مننه چې دا جمود مات شي چې دا سکوت مات شي پاکه په هر صورت وي بس خو چې وخاندي څوک که په خپل ځان پورې وي که په جهان پورې وي که په سلطان پورې وي. غزل دی ارشاد. غیر فطري سکوت کې سټپې سندرې وایو. غیر فطری سکوت کې سټپی سندری اوایو لری لهر زړکړو اندیښنې سندری اوایو ستا د اننګو حساس غرور به یکزار کړو نن. ستا د اننګو حساس غرور به یکزار کړو نن. نن به د دې ټکنې غرمې سندری اوایو او بے مناسبتا بے موقع ستا ذکر نکو. بے مناسبتا بے موقع ستا ذکر نکو. زلف دی چستایو نو د شپې سندری وایو. ډیر خو. او مون خپل صفونو کې ستر نلرو مازی ستایو. دا خو مونږ په مثل د نوحې سندری وایو. ډیر خو. دا شعر بیا وایه. ډیره مننه. مونږ خپلو صفونو کې ستر نه لرو مازی ستایو دا خو مونږ په مثل د نوحې سندری وایو. ډیر خو. او غیر د ژوند په لاره نن زمونږ شکستګي ساری. زی په یوه خوله چې نن خو ښې سندری وایو. ډیر خو. د ژوند په لاره نن زمونږ شکستګي ساری زی په یوه خوله چې نن خو ښې سندری وایو. او تمو چې سلطانه خپلو غرونو ته ستایې دومره مونږ به پېښور کې د درې سندری وایو. ډیر ښه. دا وو ښاغلی سلطان باشخیل افریدی صاحب چې ډېر خوندور آزاد نظم او بیات یو غزل منګور. ستاسو یو نړۍ مننه. کور مو ودان. غمجن مازیګر دی بیلتا.